د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د روان لمریز کال د قوس میاشتې په 29مه نیټه د ځینو لویو مهمو پروژو د پرانیستې او له یو شمېر صنعتي فابریکو څخه د لیدنې په موخه د هیواد شمال ته سفر وکړ. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د هیواد شمال ته د خپل سفر په ترڅ کې د قوس میاشتې په 29مه نیټه د چهارشنبې په ورځ د سالنګ لویې لارې د تونل او ګالرۍ د ګټې اخیستنې پرانیسته وکړه. محترم ملا صاحب د سالنګ لویې لارې بیا رغونه لویه لاسته راوړنه یاده کړه او زیاته یې کړه چې دغه لویه لار د هیواد د شمال او جنوب د نښلولو ترڅنګ د جنوبي او منځنۍ اسیا هیوادونو ترمنځ د ترانزیت په برخه کې مهم رول لوبوي چې د ګاونډیو هیوادونو د سوداګریزو توکو په لیږد رالېږد کې به ډېرې اسانتیاوې رامنځته او له دې لارې به د سوداګریزې راکړې ورکړې حجم زیات شي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال هیوادوالو ته زیری ورکړ چې اسلامي امارت په پام کې لري څو د امکاناتو په برابرېدو سره د سالنګ دوهم تونل هم جوړ او پر دې سربیره له حیرتان څخه تر تورخم پورې د اوسپنې پټلۍ لیکې هم وصل کړي چې له دې سره به په سوداګرۍ او ترانزیت کې د پام وړ زیاتوالی راشي. نږدې وخت کې انشاءالله خپل ملت دوهم زیری دا هم ورکوو چې د دوهم تونل به هم انشاءالله موږ خلکو ته په دغه باندې ورکړو په ټکا باندې نو هغه باندې هم انشاءالله کار شروع کېږي. د دې تونل بدیله لار به هم انشاءالله بله پیدا شي. د سالنګ تونل له پرانیستې وروسته محترم ملا صاحب کندوز ولایت ته سفر وکړ. هلته یې د یاد ولایت له مسؤلینو سره ولیدل او هغوی ته یې د کارونو د لا ښه والي او د خلکو ستونزو ته د رسیدو په اړه لازمې سپارښتنې او هدایات وکړل. یقینا د ډېره وخته مو دا اراده وه چې موږ کندوز ته تشریف راوړو ځکه کندوز یو داسې جهادي ولایت دی چې په تېر تحریک کې هم د ډېرو انسانانو ژوند ژغورلی و چې په هغه وخت کې کوم مجاهدین چې کندوز ته راغلل د کندوز عامو خاصو خلکو یې ملاتړ وکړي او د دوی حفاظت په دې ځای کې وسو. نو موږ د کندوز د خلکو د مشرانو د عوامو نه ډېره مننه او ډېره قدرداني کوو. نو یقینا ما خو دلته مسؤلیت کړی دی په کندوز کې یقینا لکه سړي چې د خپل کوره څخه یو وخت یو بلې خوا ته ولاړ شي او د هغه رقم یې زړه غواړي. ما یقینا زړه غوښتي چې زه راسم کندوز ته او د کندوز پر خلکو باندې پوښتنه وکړم پر عامو خاصو او د کندوز خلکو په هغه اندازه په دوهم ځل چې کله اشغال د امریکایانو راغلی داسې بېسارې قرباني او داسې هر څه یې د خپل ملک او د خپل ولایت او د خپل ولسو د خپلو خلکو دپاره هر څه قرباني کړل. حتی نه سر نه مال هېڅ شی نه دی درېغولی. ځکه کندوز که موږ وګورو په افغانستان کې تر نورو ولایتونو شاید اولیت ولري. یو خو مرکز د جهاد بلل کېږي چې په کندوز کې د ډېرو مجاهدینو ژوند الله وژغوري د دوی په سبب سره. بل چې کله اشغال د امریکایانو راغلی یوازینی کندوز و چې زه په دغه وخت کې په یو ځای کې وم مسؤلیت مې نه و خو ما به اورېدل یا به مې لیدل چې د کندوز مجاهدینو داسې یو بېساره قرباني ورکول چې په نورو ولایاتو کې دا رقم نه و ورکول. د کندوز له ولایتي مسؤلینو سره تر لیدنې وروسته محترم ملا صاحب د کندوز سپین زر دولتي شرکت څخه هم لیدنه وکړه. محترم ملا صاحب د دغه دولتي شرکت د ماشینونو ترمیم او اساسي بیا رغونه د صنعت په برخه کې مهم پرمختګ یاد کړ او مسؤلینو ته یې د تولید کچې زیاتوالي او کیفیت په اړه لازمې سپارښتنې وکړې. د یادونې وړ ده چې د سپین زر دولتي شرکت له تېر یو کال را په دېخوا په عصري تجهیزاتو سنبال شوی او د خامو موادو په برابرولو سره یې اقتصادي څرخ په حرکت راغلی چې سلګونو کسانو ته پکې کاري زمینه هم برابره شوې ده. دغه شرکت اوس مهال د مالوچو، نباتي غوړیو، کنجاړې، د ځان او کالیو مینځلو صابون، کاغذي دستمالونو، موسمي یخ او په مختلفو اندازو د پلاستیکي بوتلونو د جوړولو په برخه کې تولیدات لري.
د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د قوس میاشتې په 13 نیټه د پنجشنبې ورځ سهار له کندوز څخه بغلان ولایت ته راوګرځېد او هلته یې د پولې خمرې نساجي او د بغلان بورې جوړولو له فابریکو څخه هم لیدنه وکړه. محترم ملا صاحب د یادو فابریکو د ماشینونو ترمیم او د فعالیت پیل د صنعت په برخه کې یوه ښه لاسته راوړنه یاده کړه او مسؤلینو ته یې د کارونو د لا ښه والي او تولید کچې زیاتوالي په موخه لازمې سپارښتنې وکړې. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د قوس میاشتې په 13 نیټه غرمه مهال په بغلان ولایت کې له شبرغان څخه تر الوان دښتې او له الوان دښتې بیا د کابل تر ارغندې سیمې پورې د 1500 کیلو ولټ برېښنا مزي د غځولو پروژو د پیل پرانیسته وکړه. دغو مراسمو ته د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال وویل اسلامي امارت د نورو له احتیاط څخه د خلاصون او د صنعتي او اقتصادي افغانستان د ودانولو کلک عزم کړی او له دې پاکې خاورې او غیور ولس سره ژمنه لري چې پر ځان د بسیا کېدو په لاره کې به هر ډول هلې ځلې کوي او له ټولو شته امکاناتو به کار اخلي. محترم ملا صاحب زیاته کړه چې برېښنا زموږ د هیواد یوه اساسي اړتیا ده، نو له همدې وجې اسلامي امارت د ډیرو بنسټیزو کارونو په پرتله دې برخې ته لومړیتوب ورکړی او له پانګوالو یې غوښتنه کړې چې په دغه سکتور کې پانګونه وکړي. د ټولو مشرانو، مسؤلینو او د ټولو صنعتکارانو، تجارانو وروڼو څخه کومه هیله دا ده چې په اخلاص باندې هر سړی خپل مسؤلیت ته متوجه شي او جدي کوشش په دې وکړو چې د خپل ملت د دې مظلوم او د دې غریب او د دې فقیر ولس دپاره هغه څه برابر کړو چې د بل ملک ته لاس په لاس نشي چې مثلا د فقر لاس مو نیولی او کوشش وکړو چې پر خپل ځان باندې خودکفا سو، خپل ملک مو خپله په خپل ځان باندې خودکفا شي. له شبرغان تر الوان دښتې او له الوان دښتې بیا د کابل تر ارغندې سیمې پورې د 1500 کیلو ولټ برېښنا مزي د غځولو پروژو په بشپړېدو سره به شاوخوا 1000 میګا واټه برېښنا په ارزانه بیه افغانستان ته انتقال او په کلني ډول به 200 میلیون ډالر سپما ولري. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د یادو ملي پروژو له پرانیستو او د صنعتي فابریکو څخه تر لیدنې وروسته د روان مریض کال د قوس میاشتې په 13 نیټه پنجشنبې ماښام مهال بیرته کابل ته راستون شو. اوس د خدمت او د یووالي وخت دی